مونږ مومندیان ګورې د سر د پاسه سر نه منې دویمه خبره د دادا هم نه منو په پاکستان کې چې ګرځېږي مومندیان لوپران د پنجابیانو په شان کوس خطه سوی مومندیا چې د سر د پاسه سر نه منم ته سوی مومندیا چې د سر د پاسه سر نه منم ته باجوړي ته مخامخ شه چې د ورځې د تش په دمکو تش په خبرو باندې هیڅ نه کیږي باجوړیا تش په دمکو تش په خبرو باندې هیڅ نه کیږي ماته معلوم دی ستا تاریخ تش په لښې کوا زمړا واره باجوړیا وې دا ډیر شو وې تور مخ می نیولې په مالشو کې ککړې ما زد باجوړیا با واره با یو باجوړی په خزم نه را لګم ایراب میم دی غولې دی ګړی ګالې میم دی غولې دی برکلې میم غولې دی ون می غولی دی باجوړین میم غولی دی دین می پکې واله نه زستا با به را ولا ګم باچا ستا خور دی دا غړ کوست دی وغم کته ما غری کنا ستا د خور مومن دین او ماغه خلک وي چې مونته ما ماګان وی جلس رو بیرا غ شلو بیرا تاسو د خبرو شوي چرته بم بزی سره ولې بړواګان ستا خور सुनो बजवड़ी तेरे सर पे जिनका हाथ है हम मुमंद जंसी वाले उनके भी बाप है वावर वसखा कोन टिंग कस्ता खोर दे कमेंट सा वगे ओए दादी तो मुमंद तरब बाजवड़ो तो डाले हुई चे चेर त लखते हुई अल त बाजवड़े वे नु मा वेली दे चे मुमन खु मुमन काम दे क ना ता मन ले दे जमा बाजवड़ी तेरा सर पे जिनका हाथ है हम मुमंद जंसी वाले उनके भी बाप है बुलेट को रंग करता हूं गन को डंग करता हूं हजारों को तंग करता हूं लाखों में एक बदमाशी हमारी मुमंद एजेंसी वाले की खानदानी निशानी है तुम आ जाना बाजौड़ी हो अगर शेख बाबा तुम्हें कोई भी परेशानी है अपुन जैसे टपोरी को क्या मालूम कसम पकड़े सिद्ध यो पेर में लवारी इंदर को और कबल पेर में इधर पकेदान आखरा उड़ी दाकना नु कसम पकड़े गाड़ी की देवड़ो मावा आदम मुमंद अजमारे चेरे او باجوړی راځه کله چپلې په پالش کو او کله راځي ماته یو زنګ وو زنګ مسکال لا ته وو پوه شو لګنا په څالوري به دل را ولم په څالوري د ریزین زین کونیان باجوړی ته ډالې وي ما هډر چا سن ورکړ حوصله بچی کیږي نو ورته وې مې سه پریدم نو و چې کمزې مومندان وي هلته کې به امن و امان وي چې کمزې مومندان وي هلته کې به امن و امان وي چې کمزې باجوړی وي A bit harder, yo. I'm a rider.